بسم الله الرحمن الرحیم دا ژوندون تلویزیون ډیرو قدرمن دلیدونکو د ژوندون ستوري خبرونه مینوالو په سلامونه کلمو هرکلای کوم په دې هیله چې ټول راته روغ جوړ خوشاله او د صحت جمعي مراته پرتن سیږي یو ځل بیا ز کاشف صافي د ټول همکارانو سره ستاسو په درنه چوپړ کې په دې هیله چې د ژوندون تلویزیون د ټول برنامو څخه مو خوندونه اغستې وي او ټول برنامه په مینو محبت سره تعقیب کړي یو ځل بیا ز کاشف صافي د دوه ګلالې مشمان سره ستاسو په درنه چوپړ کې مو غواړم چې تاسو نن یو ځل بیا یو متفاوت او خپل برنامه ثبت کوم ډیر وخت زه د علم په تړاو خبرې کوم نن هم غواړم د علم په تړاو سو خبرې کوم هغه دا چې کچیر ته مونږ ګورو بدرنګ انسانان خو بدرنګ وي او خاصه انسانان خو بیا خاصه وي ولې د علم یو کمال دا دی چې د بدرنګ انسانانو څخه خاصه انسانان جوړي د علم معنا د مور او پلار سره چتول دي د علم معنا د دې دنیا او د هغه دنیا نیکمرغي کول دي کله یو چا څخه پښتنه وګوکې چې غواړي په ژوند کې د نیکمرغه اوسېږي غواړي چې دا دنیا وغه دنیا دواړه د خاصه شي غواړي چې خو ژوند ولري غواړي چې د مور او پلار سره چت کې نو ټول بدرته هو وي نو کتا سه هم هو جواب لري راځي وست هم نا وخت شوی نه دی د علم د پاره هیڅ وخت هم نا وخت نه دی د پیدایښت دوران څخه نیول تر هغه ځان قدن د مړینې حالاته پورې تا باندې علم کول فرض دی او بیت ته علم وکه او کاغه هر ډول علم سیږي دین علم ته وخت ورکي اصري علم ته هم وخت ورکړي دین علم هم زمونږ دنیا جوړولای شي هم اخرت جوړولای شي او اصري علم به مونږ سره په دې دنیا کې د مونږ د ژوند په ټولو چارو کې مرسته وکړي په دې هله چې افغانستان یو داسې ورځ ته ورسیږي چې زمونږ ټول خويند یوړه بیل منو سیږي ټول علم ولري او یو سوکاله ودانو خپل او خاسته افغانستان لرو په دې هله چې هغه منفي فکرونه چې په خپل ذهن کې لري ټول لمنځ یوسي تعلیم وکړي تعلیم په هر وخت کې تاسو ته پدرتري که وسېږي سبا وسېږي یا بل سبا وسېږي هر حکومت هر نظام هر ټولنه هر کورنۍ تعلیم یافته کسانه ته ضرورت لري هیڅ به غلط فکرونه نه کوي الحمدلله اوس موږ یو خاسته خپل نظام لرو په دې هله چې لا د تعلیم کچه پراخه شي او ټول افغانان تعلیم وکړي ګلالی ماشومان را سرناز زه همیشه تاسو به موای چې په لمړي سر کې ته ډېر خبرې کوي نو ګلالی ماشومان را سرناز دوی برات ځان معرفي کی دا غن ورسته بل دوی سره نورې کیسی هم کوم ما سره دوه ګلالی ماشومان ناز تاسو دوار ته خر اغلاسه ما خورکی په لمړي سر کې مزان معرفي کوي الحمدلله رب العالمین والعاقبه للمتقین والصلاه والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام علیکم ورحمه الله وبركاته اسم خديجة بنت الحاج مولاي صاحب إحسان الله قاريزادة متعلم سن في بنجم ليس علي خصي نور الحياة سمر أخوركي بخير أغلي قرانا كتاسو زان ماري فيكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زه محمد یاسر د الحاج مولوی حسن الله قاریزاده زوی د کاپیسا ولایت د نجراب اصلي اوسیدونکی او د خصوصي ښوونځي د اتم ټولګي زده کوونکی سمره ښه سمره ښه ګرانه تاسو دواړه فکر کوم خور او ورور سم د سره کنه ګرانه نور نه در باندې ډیر زیات ګران دي که خويندې دور را باندې ګران دي نه یو خې ډیر سیګي د ورونه ډیر باندې ګران ورونه در باندې ډیر ګران دي خور کی تاسو باندې څنګه ورونه در باندې ډیر زیات ګران دي او که خويندې ټول دي او ډیر بیا مشرور خب مشرور دي سينو میګي یسر خمدې او ده بیا په دې باندې ګره تاسو ګران نه سې کنه عموما دا یو حالات سیګي چې خويندې وسیګي پورونه باندې ډیر زیات زهیره وسیګي ولی بیا ورونه وغنه نو سیګي په دې لاره چې ورونه هم زهیره شي په خپل خويندې باندې ګران درسونه هم څنګه روان دي خوندې ته زه یو کنه او خوندې ته زه الحمدلله درسونه هم روان دي خلکو چې وایي درس نشته الحمدلله زموږ درس نورمال دي درس وایو خه درزه انجینر صاحب موږ سره مرسته کوي استادان هم موږ سره مرسته سمره ښه سمره ښه مخ کې راته خورکی شکایت کوي دا ډیر زیات غیر حاضر یانه کې دا خبر رښتیا ده او چې کله بیا سم تلاش استاد پیغوګونم تاوي نه دا سينه دا غیر حاضر یانه کو خو اجازه اخلو ښه اجازه اخلي ډیر غیر حاضر یانه باندې کوي سيد کنه افرین سمره ښه درسونه مې یعنی په نورمال ډول روان دي او الحمدلله دا د خوانځي په ټولو مزامینو کې کوم مضمون ډیر زیات واخی او ډیر پکې لایق امه انګلیش مضمون مې ډیر خوښي او ډیر لایق ها صحیح په ریاضی کې بیا څنګه ریاضی کې خې ما خوم رنا ها زه به درته په انګلیسي کې ورسته پښتنه وکم صحیح ده کنه له تاسو دواره بیا پښتنه کوم خو کې تاسو درسونه څنګه روان دي موږ ښه الحمدلله شکر نورمال روان دي انجینر معلمونه کوشش کوي چې ټول د وطن شاګردان په هغه کې شي ټول بیا تاسو سمره ښه سمره ښه تاسو هم خیر ازي یعنی نه کوي نه آفرین تاسو په سمسم کې وای
پینزم پینزم سوم کې وې سوم رخه کوم مضمون ستاسو ډیر زیات خوښیږي؟ ما مضمون ډیر پښتو خوښیږي او غواړم چې ډیر همدغه مضمون کې کامیاب وسم ډیر مې خوښیږي. خا یعنی غواړم چې پښتو مضمون تعقیب کړم. سوم رخه سوم رخه په انګلیسي او ریاضي کې څنګه یې؟ نه انګلیسي مې نه خوښیږي. او ریاضي څنګه؟ ریاضي مې خوښیږي. په انګلیسي باندې بیخي نه پوهیږي؟ یا لک لک معرفی کولای شم ځان. خا زته په انګلیسي باندې خو ځان معرفی کړم. My name is Khadija. My father name is Ihsan Allah. My last name is Qarizada. Class name is Sinf Panjum. Afarin Sumraha. Ha. تاسو دوار نه وځه پریازي کې وپختنه وکم. زید کنه. او دا پختنه ډیره زیات اسانه پختنه ده. او تاسو درې ثانیه وخت لرئ او دا زه په مختلفو برنامو کې د ماشومان څخه پختنی کوم. او ډیره راته په مغاوله ثانیه کې جواب راکې. امه داسته. دا غدوه چوکې غانی او یو میسر سو کېږي. دغه خو مش ام جنس نه دی دوه د توګیګان دوره ام جنس دی دا دوه کې د یو کډ درې وره افرین شت په تقریبا زما هم دوه کال شلو د برنامه مختارم شاید د ګوتو پښمار برنامو کې وسیږي چې دغه جواب ما ته سایره کې یو لاغوي سخه یاسر جان چې مونږ ته صحیح جواب راکړ سم راخه په بل کوم مضمون کې یاسر جان ډیر زیات تکړای زه هم د پښتو مضمون کې ډیر ښه پښتو ته خو د پښتو یو متل دی دوستانو ته وایم مطل شیانه شعر وایم نه ولی یو مطل وایم پښتو شعر خو به ورسته وایم نو د څه ځان مخلصه ونه شعر نه وای او زیره قاضی و چې یو نفر یو سپینګر دلته راغلی یو ځوان راغلی زلمی قاضی سره راغلی چې دا دغه سپینګر یې مانه قرضدار زما قرض نه راکوي بیا دا سپینګر دا ځوان ورته وویل څونه وخت کېږي چې ده وایي تقریبا ډېر وخت کېږي زما هغه نه راکوي زه چیرې مسافرت ته تللی یم دې ته مې پیسې خپل راکړې ورکړې بیا دا سپینګر یې وویل چې زه قسم خورم چې دا ماته پیسې نه دي راکړي بیا دا زیره قاضي ورته وویل چې ته کوم ځای کوم نفر د شاید ده بیا دا ځوان ولې نه څوک هم هلته نه وو چې ما دې ته پیسې ورکړلې ویل ویل کوم ځای کې وی تاسو وایي یو درخت لاندې وایي څه خیر ولې وایي چې زما شاید څوک نو ما درخت د شاید ده وایي زه درخت که ورته وایي چې دا قاضي ته غفتلی تا په خبرو چې زما نوم واخلي هغه درڅکه راځي بیا دا ځوان چې لار زلمی درخت کا بیا د زیره قاضی سپینګر نه سوال کولې هغه بر رسیدلې درخت کا د سپینګر جواب ته ورته وویل چې نه نه در رسیدلې بیرته د زلمه چل تلار او رسیدې درخت کا ورته ارس ناریکلې هغه جواب ورنکې بیرته ځاګه قاضی صاحب کوویل چې قاضی صاحب مارچ ارس غاګو کوي چې ونه ولې درخت بیا ولې د سپینګر سپیوال د ول رضا هغه اونر ماسک راغلی ورته وویل چې زه همدغه سپینګر درنه هغه اخیستی بیا دا بیا دا سپینګر وویل چې ځکه نور اغله ته درو ته ولې دروغ وای بیا دا قاضي ور نه وویل کته الته دی دونه پیسې نه اغستی ته ولې بل ولې دی ور وویل چې او الته نه در رسیدلې ته نه پیسې اغستی چې هغه درته بېلکل سمرخه یعنی په یو جمله باندې په وړکی خبره باندې سړی راګیر ک سمرخه ماشالله ډیره زیاته خایسته د پند ډګه کې سوا سمرخه ګران کومې لوبي تاسو تر سره کوي په خوانځي کې اوسېږي یا په کور کې اوسېږي په خوانځي کې م کوسېږي په خوانځي کې خدا منډي منډي خو کې چې منډي وکم منډي وې او په درسي سات کې منډي وې نه فقط سپورت سات کې خا په سم کې منډي وې ک په د خوانځي په دالیز کې کبیر نه په بیرون کې ما سه هم ته خا په سم کې خو منډي نه وې نه د نه که په سم کې منډه خو استاد بیا راځي نه کنه او خی بیا زه رښتیا خبره وکم تر اوسه پورې د خوندې څخه تخته ده لای نه تر اوسه نیم ده دا خبره ده سمره خټې را مانه نکوم ته خور کې تاسو کومې لوبي تر سره کوي که تاسو تنا په کور کې لوبي تر سره کوي په خوندې کې نه تر سره کوي په خوندې کې م د خپل سمفانو سره ډیر په خار او یا مستی کو د رسمن مزي کو باز شان نور غوړو چوکو ډیر خپل لغه سمفانو سره ښه هغه کې باید اوسي په خوانځي کې که په کور کې په خوانځي کې په خوانځي کې ښه او په کور کې کوم لوبي تر سره کوي په کور کې لوبي نشته په کور کې کورس او مکتب شته نشته ښه سمره ښه سمره ښه سمره ښه خواړه دې کوم خواړه دې زیات خوښيږي خور کوي زما وریجی خوښيږي ډیر وریجی ښه چې او د وطن غذا ده چې ټول هم وطنان غواړي چې دې غذا نه استفاده وکي سمره او کوم خواړه ښه پخول شي زه خپل چپس نه نه د سیاستار سو چپس خو زه پخواله شم ګوره چپس زم پخواله شم اگیم پخواله شم دا خو اسانه دي د سه سخت څه شی وایم قابلیم پخواله شم ازبکی پلاو هر شی چوسی کله دی پخ کړی دی
خا تاسو ویل چې پلو خو پخولای شم کنه تر اوسه پخ کړی دی او یو ځلې مې یک دفعه پخته کړم مکتب بردم با هم سنفانم یک جای خوردم نوشیجان کردم خا څه نظریه بیرته درکړه به هم پخ کړل کې خراب ډیره ښه ټوله تمام شن تشکری کردن گفتن خیلی یک غذای مزدار بود تر دې مرحله پورې په کور کې مخاړه پخ کړی دی بیا د کورنۍ غړو ته تیار کړی دی یو ځلې او خا بیا غوې درته څه ویل دي تمام شم برم توفه دادن تشویق کردن نه اول دل خود سی نو سی گینو چا اول دل ته پاخه کی واغه بیا سی راشی اول دل خود سی گی خام پات کی گی خرابی گی گډوډی گی او چی خو کی گی یو سی یو کس یو سس دکې کنه نو یې مال گزیا تی گی یا کمی گی یو چی پکې نه یو چی کې نه تون دم میا مت سپیشم مال گم ډیر اچھا ولا مال نمک نه کم بود نمک خو بیا څنګه دسته تیز راتل تند راتل مرچ زیات بود خا خیانه تر خره غلی ول خاصم را خډیر من نه کوم لتا سخه ګرانه پښون کې د لوی ارمان څه شي چې هغه ته ورسیږي زما لوی ارمان هم دغه چې افغانستان آزاد شي نور خپل ازادي خپل ماتن کې آزاد شو نور زمونږه امتنانو نه غواړي چې زمونږ کشور نه وځي زمونږ نفوس باید ډیر شي او نه تختی دی وطن نه آفرین سمره خا خسته مسته جوړ کزا ازادي خو مغه سره ازادي خو تر لاسه شوره په دې هله چې وس یو د تعلیم ازادي او د اقتصاد ازادي وخل چې هم تعلیم کې موږ پرمختګ وکړو هم په اقتصاد کې پرمختګ وکړو سمره خا ګرانه پنده کې غواړې څه شل خیرم زب خیر اول خا باید قاری شم حافظ قران بل دغه او خا ډاکټر شم خپل ماتنان ته سمره خا د کوم برخه غواړې چې ډاکټر شي د تب نه تم خو ټول دی د غاښونو د پزې د غوږونو د سترګو چی شي د غاښونو سترګو او دا د غاښونو ډاکټران ډېر دی زما یو غاښ هم خراب دی د دې برنامه کې زه پښتنه کوم ډېری د غاښونو ډاکټرانو سیک بیا ټول لاته وي راځه زه د غاښونو جوړوم غوستم زما غاښونه جوړی او کنم او خو اوس مونږه بلد نه سو خو کله بلد شي نو بیا غوښ پورې خوازم در شمه نو او هغه وخت بیا که ژوندونو مونږ ما نه بیا ډېرې پیسې اخلي کلهګي نه تاسو هر شی چې راکوي ما غوښتل نه نو تاسو خو نه ویلې چې ته بيخي پیسې مو ورکوه خو دا سیم چې پیسې مونږ کې پرونه لري خو که ورکوي خو باید هم ستاسو وخت هم زما آفرین آفرین دا سره پیسې دې ډیره خوخي کې خلګي نه پیسې خوش نه ده ولې خوش نه ده څنګه بیا مونږ پیسې غواړي بیا د خلکو مفت دوا کا کنه خو اسې هم اخلو خو باید لګي واخلو مړه ډیره وانه خلو زما خپل حق ته وسی خپل حق به واخلو بالکل اوس مړه خسره زمون برنامه تم څه شروع لګرنه ستاسو برنامه تم یو شروع لګرنه مهرباني وکړئ به بسم الله الرحمن الرحیم واورې ای په مقدس مکه اوسیدونکو واورې ای په مقدس مکه اوسیدونکو له اسمانه چې आवाज راځي د څه ده د آزاد ژوند یو ساعت په حقیقت کې د غلام د همیشه ژوندون نه خده سمره خام ډیر زیات قصه ډیره مننه کوم لتا څخه په دې هله چې په ژوند کې مکم ارمانو هله لري هغه ته ورسېږي خو کی تاسو باندې کې غواړي څه شي مونږه په انده کې غواړو اول قاری قران شوم او دوم معلم شوم در عالم دین دیگه در مضمون دینی چیز بر درس بتم به شاگردا خاین تاسو غواړی چې دینی برخه کې درس بیا ورکې پراتون دي خاصوم را خو زمون برنامه تم څه راوړی دي شیر مهرباني وکړه وای بیا ای هم وطن وطن بسازیم بیا ای هم وطن وطن بسازیم با عشق و جان دل بسازیم شود نابود دشمنان این وطن نبینیم دیگر در چشمانت اشکی جدایی ای وطن سمره خا ډیر زیات خسته ډیر مننه کوم لتا سو دوار سخه په دې هله چې درسونه مول ولی او کوم ارمانونه چې په وړکه لري هغه تا ورسېږي دوستانو تاسو هم یو باندې مننه کوم زو لنډه شاندا ماخلو نور ګلالي مشمان به هم وسېږي ملتیا موکړي ما سره ګلالي ماشومان ناس دي لومړي سر کې به دوی راته ځان معرفي کړي هغه نورسته بل دوی سره نور خبرې هم کاوه تاسو دوار ته خره خلاصې ما خورکی کې په لومړي سر کې تاسو راته ځان معرفي کړي سلام خدمت شما خدمت تمام کسایی که ما را از طریق تلویزیون جواندون میبینن اسم هفته دنیا قریشی یکی از شاگردان لیسی علی خصی نور حیات ډیر زیات خسته ډیر من رقم لا تاسو څخه ګرانه که تاسو ځان معرفي کړئ سلام عرض ادب به شما او کسایی که ما را در موج تلویزیون جواندون ما را میبینن اسم محمد مصعب قریشی و در مکتب لیسی خصی نور حیات بسیار خوب شما بیا در خو راست نه میته بله بسیار خوب مخکیم دوستانو په لمړي برخه کې مسو کې نولي ولا غوي هم خور او ورور لودار دغه خي زاداره چې د دواړه هم خور او ورور دی په دې لکه چم داسې ټول خويند او ورونه په اتفاق او اتحاد سره درس وي او خپل ژوند ته پرمختګ ورکړي خور درسته تم چې تور میګزرم خوب میګزره نه بسیار خوب یا کم زره
بسیار خوب میگذره. خب به خاطر که مکتبای ما شروع نیست بسیار سخت میگذره. علی مکتبای شما شروع نیست؟ نی. صنف چند هستین شما؟ صنف نو. صنف نو هستین. زخیر خدای مهربان دې په دې هیله چې دوم سم څخه نیولې تر دولسم سم پورې زموږ کومې خویندې چې اوس مهال په کورونا سي دي ښوونځي ته لاړ شي چې هر ډول چوکاټ امارت اسلامي ورته ځانګړی کوي. زه په دې باور یم زموږ خویندې ورته نه نوې ځکه دوی ډېرې زیاتې په تمه لري او زه په دې باور یم چې اسلامي امارت به ډېر ژر پریکړه وکړي زموږ ټولې خویندې به هم مکتبو ته لاړ شي. بعض مکتبه شما کې رخصت از د خانم کوم فعالیت میکنی؟ بله ها، هم مدرسه میرم و هم کورس میرم در مکتب. پشت مکتب چقدر دق شدی؟ زیاد دق شدیم. نه یه همون دزایخش معلوم میشه. خب زیادتر دق شدیم بخاطر که در خانه می باشیم خیلی سخت میگذره. خب پشت چی مکتب بسیار زیاد دق شدی؟ پشت درسش. درسش و هم صنفیت چطور؟ پشت هم صنفیام دق شدیم. خب پشت کدام هم صنفیت بسیار زیاد دق شدیم؟ پشت تمامش. نه یک دنه میشه یک دنه بگی؟ پشت مجده زینب. خب اگر دویش دن هم صنفیت هن هست نه؟ بس. اگر صدای شما میشنوه و شما را ببینه شما چیزی گفتنی برای اونا دارین؟ برشان گفتنی داریم که امید که خوب باشن و بیاین مکتب تا حق خدا بگیریم و بتانیم درس بخوانیم. انشالله درس میخوانین بخیر. با زودترین فرصت شما هم بخیر مکتب میرین و درس میخوانین. بسیار زیاد تشکر از شما. بیادر جان شما چطور مکتب میرین؟ درستان خوش میگذره؟ بله مخ مکتب میریم، درس ما خوبش میگذره. بسیار خوب. و کدام مضمون بسیار زیاد دوست داری؟ مضمون کلا مضمون را خوش دارم، خو مضمون ریاضی را زیادتر. ریاضی را بسیار خوب. در ریاضی چی چیز زیاد گرفتی؟ چیز زیاد خوش دارم. نه چی چیز زیاد گرفتی؟ تجزیه را زیاد خوش دارم. آفرین. تجزیه را جمع منفی تقسیم ضرب زبانی را کل شیا. آفرین. تا چند ضرب زبانی یاد داری؟ تا ده. تا ده. حالا کدامش بر ما میخوری؟ از دو را بخوانم؟ نه دو خو آسان است دیگه. از هشت خوانده میتونی؟ هفت هشت. خب بازرگانش خلطی میشه. خب چهار خلطی میشه. سه پنج بخوانم. پنج بخوان. آفرین. یک پنج پنج دو پنج ده سه پنج پانزده چهار پنج بیست پنج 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 شش پنج سی هفت پنج سی پنج هشت پنج چل نو پنج چل پنج ده پنج پنج. بسیار خوب. و کدام مضمون هیچ خوشت نمی بدت میاد؟ مرا مضمون برم نمیاد. نه یک دنه خوبی باشه. مرا کلا مضمون خوشم میاد. خب کدام هم صنفیت بسیار زیاد دوست داریم؟ باسد جمیله. باسد جان و جمیل جان همی تو؟ آه. اونا رفیقیتان هم هستن؟ بله. خب در یک چوکی میشینین شما؟ بله. خب کدام وقت شده که جنگ هم کده باشن؟ نه نخواه جنگ نکنیم. نه تو همیشه که جنگ نکنین دیگه؟ نه ما جنگ نکنیم رفیلا. خب شوخی؟ شوخی هم نکنیم قدیم. دیگه تو همیشه طبعا. خب بار صورت تانوس وقتی که استاد نباشه در صنفتان شوخی کده باشن و یا مدیر یا سرمعلم اومده باشه کلتان زده باشه؟ نه نه خیر، اگر استاد نباشه ما کارخانگی خود انجام میتیم. آفرین. کدام استاد بسیار زیاد خوش داریم؟ تمام استاد را دوست داریم اما باز تمام شنه خوش داریم. نه علی نامش هم گفتی پس چپ مانی دیگه. نه یه یک استاد خوب بر ما بگو نامش. استاد مهتاب. استاد مهتاب من مضمون ریاضی ما رو درس میده. بسیار خوب. بسیار تشکر از شما. خوار وقتی که در خانه طبعا وقتی که شما خبر شدن که مکتبتان دیگه یک چند مدت شاید یک چند ماه باشه دیگه رخصتن، کدام تقسیم اوقات به خود جور کردیم؟ بله ها تقسیم اوقات جور کردیم. میشه کمی تقسیم اوقاتی که با دیگه خواهرای من بتی که اونا هم جور کنم این قسم؟ از طرف صبح تا پیشین کورس میرم، بعد تو که میایم تا نان میخوریم وضو و نماز مدرسه میریم، تا وقتی دیگر شب که اومدیم کارخانگی خود انجام میتیم باز خواب. خب کدام کارس هم میرین؟ بله ها. چی میخوانین اونجا؟ تمام مضامین مکتب خود میخوانیم. مثلا چی چیز؟ ریاضی، انگلیسی، تاریخ، جغرافیا، دری، بیولوژی، فیزیک، کیمیا. خب کلش دیگه میخوانید؟ بله. خب در انگلیسی چطور است؟ لایق است یا نه؟ متوسط. خب چی چیز در انگلیسی یاد گرفتی؟ اما مضامین کتاب مکتب ما رو میخوانیم. خب بسیار خوب. شما بدر چطور در انگلیسی لایق هستین؟ متوسط. ما میشه کردوی شما گپ بزنین؟ محاوره کنیم؟ آه. های هلو. What's your name? My name is Musab. What's your father name? My father name Hajratullah. What's your favorite color? Favorite color is blue. Is blue. بس اسم قدر. بسیار خوب. خواهر دنده میخوای که چی شوی؟ میخوایم دنده یک دکتر موفق شم. خدا کدام بخش؟ در بخش جراحی. جراحی بسیار خوب. برنامه ما چی آوردی؟ برنامه تن یک شیر آوردی. بفهمید.
بسم الله الرحمن الرحیم. وطن خاکت شوم جانی تو زخمی است، وطن خاکت شوم جانی تو زخمی است، سراسر کوه و دامانی تو زخمی است. نگه کردم به بگرام و شمالی، ز کابل تا به پروانی تو زخمی است. به تپه رفتم و خوردم تعثر، نظر کردم که پغمانی تو زخمی است. گذشتم از سر پل با غم و درد، گذشتم از سر پل با غم و درد، غم و درد و شبرغانی تو زخمی است. چکت خون از انار قندهارت، چکت خون از انار قندهارت، یقینم شد که درختانی تو زخمی است. نمی آید صدای اندلیبان، نمی آید صدای اندلیبان، به باغ و راغ و مرغانی تو زخمی است. به هر جا ام مهارم کرده از ترس، به هر جا ام مهارم کرده از ترس، به خون افتاده چوپانی تو زخمی است. جراحت دیده آهو و پلنگت، به دشت و کوه حیوانی تو زخمی است. من آن کشتزارت خشک دیدم، من آن کشتزارت خشک دیدم، گمانم ابر نیستانی تو زخمی است. وطن شبهای تارت را بنازم، وطن شبهای تارت را بنازم، چرا یک سر چراغانی تو زخمی است. به خاک بازی اطفالت بمیرم، که روی خاک طفلانی تو زخمی است. تو بودی مسکن مهمان نوازی، تو بودی مسکن مهمان نوازی، کنون از جو مهمان تو زخمی است. بس آوارگانت دیده ام من، مهاجرهای عریان تو زخمی است. ز بس اشعارم از خون چکان است، ز بس اشعارم از خون چکان است، مرا گفتن که دیوان تو زخمی است. ډیر زیات خسته ډیر مننه کوم له تاسو څخه ګرانه. تاسو پنده کې وړی څه شي؟ ما یک شعر آوردیم. خو یک چیر آوردن دنده میخوایم که چیچه این بخیر؟ میخوایم یک انجینر موفق. بسیار خوب، امید تقدیر نامه از شما هست نی؟ بله. خب بسیار خوب، و در برنامه یک شیر آوردن؟ بفرم. سلام. بیا ای هموطن ملت بسازیم، بیا ای هموطن ملت بسازیم، زراح معرفت حکمت بسازیم، زراح معرفت حکمت بسازیم، جهان یک سر بود در علم و عرفان، به وحدت دست پر قدرت بسازیم، به وحدت دست پر قدرت بسازیم. ډیر زیات خسته ډیر مننه کوم له تاسو دواړو څخه دوستانو. تاسو چې زما مخ ته کوم دغه تقدیرنامې او مډالونه ګوري، دا هم دوی دواړه ویل چې په ښوونیزو مرکزونو کې ورته او ښوونځیو کې دې ته ورکړل شوي دي. دوستانو زو لنډه شانده ما اخلو، بیرته راګرځو. بیا هم خیر الله دوستانو، ما سره دوه ګلالي ماشومان یو ځای شل، دا به زمونږ وروستۍ برخه اوسیږي. په پای کې درته ویډیو هم لرو، هغه به بیا هم تاسو در نشر کوو. ولې دوه ګلالي ماشومان را سره دوی پر تزان معرفي کې دی، هغه وروسته بل دوی سره نورې خبرې او نورې کیسې هم کوم. خوار میشه که دن خود خود معرفی کنین؟ سلام های خود تقدیم میکنم خدمت شما و تمام کارکنندگان تلویزیون، تمام بینندگانی که ما را تماشا میکنن. اسمم فاطمه زهرا مجیدی است، یک تن از شاگردان لیسه یالی خصوصی نورالحیات. بسیار خوب، خوش آمدین. روزه که تاسو ځان ته معرفي کی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اسم مصطفی بن عبدالمنان، یک از سن شاگردای علی لیسه خصوصی علی نورالحیات هستم. ډیر زیات خسته دي، درسونه څنګه روان دي ګرانه؟ ډیر خروان دي. ډیر خروان دي، آفرین. څومره ښه لږ ذره کې تاسو دواړه د وروستۍ برخه کې، زه لږ ذره کې متفاوتې بختنې کوم. کوم خواړه ډیر زیات خوښیږي؟ ما ډیر خواړه لوبیا مې خوښیږي، وریجې مې خوښیږي. آفرین. او نور لوبیا وریجې کنه؟ دا خو بیل بیل دي. چې کله یو ځای کې بیا څنګه یې؟ کله ځای کې خو بیا ښه بیا خو ځان دی غوړي لا غوړي بیا یو خوند چې دی هغه په دوه چنده کې چلیږي. دوه چنده خوند کېږي کنه. آفرین. څومره ښه. کوم خواړه ښه پخولی شي که تنه ما غوندې خوړلی شي؟ نه پخولی نه شم هېڅ خواړه. هګۍ نشي پخولی؟ چپس نشي پخولی؟ هګۍ چپس پخولی شم، نور نه. کله دې پخ کړي دي؟ هو. خو هګۍ د سوځولی ده که نه؟ د هګۍ داسې اوسېږي کله چې غوړي فړکې که نه، او هګۍ بیا پکې واچوي، نو دغه د غوړیو حرارت چې اوسېږي یا دغه پوخوالی سروالی ډېر زیات تیز کېږي، د غوړیو او دم باد شي هغه چې تر څو دغه غوړي ځان څخه داسې داسې کېږي بس هغه وخته اوسېږي. او که نه، یو ځل دغه هغه وخت جلال آباد کې ولو، یو ځل یو هګۍ مې جوشولو، هغه بیا دغې کې مې واچوو اوبو کې، فکر مې نه و هغه
دسه شوی و بیخي نو دا یو رقم بیخي چاودلی و بیخي تکه تکه شوی و فکر مې نه ورته پښیمانه کړم نور به په ژوند کې اشپزخانې ته لاړ نه شو همداسې زم یم تا به همداسې پېښې کېږي کله چې په لومړي ځل یو څه کوي نو ګډوډېږي بیا د هغه نه وروسته خدای شاید تر څو مسې نه دي کړي فقط خوراک تکړه یې کومه لوبه دې ډېره زیاته خوښېږي زما لوبه کرکټ مې خوښېږي ډېر آفرین بالر یاستې که بیټسمن دواړه لاونډر یاستې نو بیا او لاونډر کوم کرکټر دې ډېر زیات خوښېږي زما ټول مخوخیږي شیرزاد مخوخیږي راشد مخوخیږي اصغر افغان مخوخیږي ټول د یو سره مخوخیږي آفرین سمه ټول ورونو غوندې دي زما بالکل آفرین سمه لخه واقعا ډیره زیاته خسته خبره کې ورمه غواړم نور خبرې مکو مل خور کیم ناس تر دا بوچ تنه بس ډیره ګیر کړه د سره خبره کې نه خیر خو شما کوم بزیر بسیار زیات دوست دارین ما د خانه بزیر اسمان بزیر کې دوش دوست دارم خو خو کوم غذا ر بسیار زیات دوست دارین غذا را منتور بیشتر دوست دارم گه وقت هم شده که کدام استاد در صنف تن آمده باشه و شما کلگی خسته باشین استاد زده باشین نه نه تو خوشتا استاد خوش شما را زده دیگه اگر شما استاد زده زدین دوستان یو ظلم برنامه کم دست یو خبر اکلا سالور ما شما را سر ناستل دی دریو نمی پختن اکلا مالی ترسو کم استاد وحلی هستی طول ویلی و استاد دیر زیاد وحلی هستو سپیوری وحلی هستو اگر روسته اول لندک زره که تر تاثیر لندر آگلو نمور تیالی مالی ترسو پر دی کم استاد وحلی و دیر محله ده پسوکانو پلاغتو محله ده نمو میره چه خورکی بم ده خبرو که ولی ده خورکی فکر رتا خوب بسیار خوب تالوز که دامستاز سرتن قار شده به خاطر کم ده سنو گپ میزنیم از خاطر قار شده باز دخترها بیشتر گپ میزنن خب بسیار خوب دستم شما گپ زیاد میزنین یا مثلا گپ میزنین کسا میکنین یا درس نوشته میکنین یاد میگیرین درس هم میخوانیم و گپ هم میزنیم به وقتش دیگه در تفریق گپ میزنیم و در صنف هم گاهی اوقات گپ میزنیم خب بسیار خوب در وقت تفریق کدام کار را میکنین؟ در وقت تفریح بیشتر ما در بخش انضباطی از مکتب می باشیم که شاگردها خود زخمی نکنن در دختران هم انضباط هست دیگه بله ها در دختران هم انضباط هست تایم ما جدا است در تایم پیشین و تایم صبح از بچه ها جدا است و از دخترها جدا ما در تایم خود ما انضباط هستیم و از مکتب نگهداری میکنیم باز دخترها را میزنی؟ نه دیگه خب متوجهشان می باشیم که نفت آبگار نشن بسیار خوب کدام غذا را بسیار زیاد دوست داری پیش هم گفتی فکر کنم کدام و کدام غذا را خوب پخته کدام میتونی غذا باش بزی خلاقه دارم اما فقط چپس هم میتونم پخته کنم چپس بسیار خوب تشکر از شما خگرانم کم استاد ریر زیاد بده رازیم ما شکر الحمدلله یا استاد من بد نرازی طول می خواه استاد زده اران کرم حالی دستی و شکر الحمدلله طول می بد رازی نه ولی طول صدان می تو خدر را کنی زه فکر کوم چې په افغانستان کې به یوازینی قشر هغه هم دغه معلمي نوسیږي چې نه ګرمي ګوري نه یخني ګوري نه سم حالات ګوري نه ناسم حالات ګوري که ماشي اوسیږي که نه اوسیږي که دوی ته څوک پیسې ورکړي که ورینه کړي که دوی ته امکانات برابر اوسیږي او که نه اوسیږي ولې دوی بیچارهګان هغه په خپل وخت ځي درس ورکوي شاګردانو سره کوښښ کوي زحمت باسي یعنی زه چې څومره فکر کوم او څومره استادان مې لیدلي دي مالیاتو پسې نه ګرځي معنویاتو پسې ډېرې زیات ګرځي او د افراطمن استاد سلام وارثینو هم دغه علما او استادان دي چې د هغه دیني موږ ته رارسولی دی که هغه دیني اوسیږي عصري اوسیږي څومره ښه ګرانه تر دې مهاله دې په کرکټ کې داسې وخت راغلی دی چې مثلا مقابل ټیم چې اوسیږي ډېر زیات لوړ هدف هم تاسو درکړی او تاسو په شپږمو باندې ټول ټیم راټول شوي اوسیږي مونږ نه داسې وخت نه دی راغلی همدغه کابل کې په همدغه ژمي کې دغه پارک ته تللو کوتل خیرخانه کې یو لوبه مو نه دی بایللی او بیا جلال آباد کې هلته مونږ لوبه نه کول هلته وړکې ولو زمونږ ورونه بیا لوبه کول هلته غټ غټ ټورنمنټونه ول د هلته مونږ لوبه نه کولې اوس دلته کوو نو ها ماته د کرکټ ډېر زیات شوقي ښکاره کېږي ښه بال بیټ دا شان لري او که نه او ولې نه لرم بال هم لرم بیټ هم لرم مارکیټونه هم لرم آفرین هر شی لرم ته بیا سم مجهز یې نو اچھا خبر ہے کم اسکر چی اسی کی جنگ حالات تسی بھی اسام منظم بادان برابر کرے بس دین بیا کرکٹ تسام منظم زان مخ کدے مخ کلے برابر کرے کلا دی ہم پکور کی کرکٹ کرے نا کور کے جلال آباد کے مکڑے خود دل تا منے دے کرے دل تا بلاک دے بیا جمعہ ورد کی دو جمعہ مولنا چخلا شو اما غس بیٹر چی اخلو زان مجاز کو کرکٹ تا پارک دے آخ اسم رخ تر دی محالہ دی پا کرکٹ کے یا کوم څوک جوبل کړی اوسیږي یا د کومه شیشه ماته کړی اوسیږي یا مو کوم چا سره جنجال کړی داسې وخت هم راغلی راغلی او ولې نه دی راغلی یو ځل هم جلال آباد کې د کاکا ځای مې دی وړوکی هغه دروازې مخکې ولاړو ما چې ما ته یې بال وکړو ما چې شاټ کړو د هغې په سر ولګېد د هغې ورور راغی بیا ما سره جنګ وکړو
یان مسد لارو غم آورد آغب به ما رو رو تراغ ویل چت لوب از لوب که خورس کوکی یان شات اگر زید خواته کردنم لی یان اما که خاطره دی ترسو پر دیاد نوزی خدای خدای رمان نکم خوار کدام فصل سال بیشتر زیاد دوست داریم نه فصل تابستان بیشتر دوست دارم و عمر زمستان چطور استی برفم کی باشه باز برفم قشنگ از زیباس خوب از کم دلتنگ از دیگه در خانه می باشی هوایش دلتنگ علی فصل زمستان بیشتر زیاد دلتنگ می باشه با فکر ما فصل زمستان بهترین فصل در سال است. خب مکاتب بسته می باشه دوستای تا نمی بینی. نه ام وقت که تفریح کنیم دیگه سه ماه رخصت می باشه قدر زیاد خونه می باشه دیگه. خود افرید تابستانو میشه در روزای جمعه تفریح. نه فکر کنم از چې خپل ایم د جمعې پر ډیر زیات ستړی اوسېږه وا کارونه ډیر زیات اوسېږي مکتب هم دی ښوونیز مرکز هم دی دلته هم راځم نور فعالیتونه هم ترسره کوم به د جمعې ورځ ډیر زیات مصروف اوسېږم بیخي ځان هم خبر نه اوسېږم ښه ډیر ښه خوار دنده میخوای که څه شوي به خیر دنده میخوایم یک ډاکټر خوب شم ډاکټر در کدام بخش در بخش جراحي جراحی بسیار خوب و به برنامه ما چی آوردی یک مقاله آوردی میخوایم بتونم استفاده کنم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم باید گفت که علم و دانش از نخستین حقهای انسان می باشد و از درسهای قرآن می باشد که طلوع خورشید اسلام با دعای اقرا صورت گرفت و حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم نیز با شعار اقرا دعوت خیش را آغاز نمود که این دعوت پرخم و پیچ در بعد از 23 سال به انجام رسید قرآن کریم به علم با دید خیلی وسیع نگاه کرده و به آن ارج گذاشته است دوری که در حدود 779 آیت در مورد علم در قرآن کریم نازل شده است خداوند متعال می فرماید بسم الله الرحمن الرحیم یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات خداوند بلند می کند مقام مؤمنان را از میان شما و آنانی را که علم دادیم به درجه های بلند و همچنان می فرمایند قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون بگو آیا آنانی که می دانند و آنانی که نمی دانند برابرند جواب در خود آیت است البته که هرگز نخیر مصدر دوم شریعت پس از قرآن سنت و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم می باشد که نیز علم را از فرایض لازمی قرار داده است و می فرماید طلب العلم فریضه علی کل مسلمه فرا گرفتن علم برای تمام امت برای تمام مسلمان ها فرض است و همچنان می فرماید من سلک طریقا یلتمس فیه علما سهل الله له طریقا الى الجنه کسی که راهی را برگزیند که با واسطه آن علم بیاموزد الله راه رسیدن به بهشت را برای او آسان می سازد پس می بینیم که علم بالای ما فرض است هم بالای طبقه ذکور و هم بالای طبقه اناس و علم حق ما است ما باید علم بیاموزیم تا بتوانیم به خانواده خود به جامعه خود به کشور خود و به دین خود خدمت کنیم بسیار جزیبه بسیار تشکر از شما که به برنامه آده خاگران تاسو پنده که غواری سشه شایی؟ زغور پنده که یا انجینر شم انجینر شه سمرا خوز منگ برنامه تا موسی شعر آوری دیم؟ تاسو برنامه تا میخکل شعر آوری میرا بانی اکرامی بایی؟ بسم الله الرحمن الرحیم شیر دون سهار ده نازولی را پاسیگا دون سهار ده نازولی را پاسیگا گوت گوت میوز خال چند سر غگیگا ګوټ ګوټ مې اوسه لچنګ سره غږیږه چې پر ځای د هغوی پاتې به ډېر نشي چې پر ځای د هغوی به پاتې ډېر نشي بیرته م راګرځه مګر زیرځه بیرته م راګرځه مګر زیرځه ډېر زیات ښایسته ډېره مننه کوم له تاسو دواړو څخه ښایسته خبرې وي ښایسته مقاله او ښایسته شعر مو په دې هیله چې په ژوند کې کوم اهداف او کوم ارمان لري همغه ته ورسیږي ښه دوستانو دلته ګلالي ماشومان غواړي چې کومه ترانه په ګډه توګه موږ تاسو ته وایي زو هغه ترانه ګورو بیا هم زموږ سره پاتې شي بسم الله الرحمن الرحیم دا نور الحیات مکتب دا دی نو نهالو دی دل تش تدریس کی جی هم دی شفا آلو دی دا نور الحیات مکتب دا دی نو نهالو دی دل تش تدریس کی جی هم دی شفا آلو دی دا زمو جهدت کردی دیر با اعتبار دی دیر شا استاد الله رو پوهنا موشار دی دا نور الحیات مکتب دا دی نو نهالو دی دل تش تدریس کی جی هم دی شا فعالو دی
قران كريم ويو فقه او قانون ويو توحيد خبل دين ويو دازي مش كتاب دي دا نور الحيات مكتب دا دين او نحالو دي دلتش تدريس كي جي هم دي شافة عالو دي كيمياء بيولوجي ويو ساينس تكنولوجي ويو فيزيك ريازي ويو دازي مش حساب دي دا نور الحيات مكتب دا دين او نحالو دي دلتش تدريس كي جي هم دي شافة عالو دي دين او وطن غالو علم او فرهنگ غالو رازي چه آباد کرو دازي مش افتخار دي دا نور الحيات مكتب دا دين او نحالو دي دلتش تدريس كي جي هم دي شافة عالو دي دا نور الحيات مكتب دا دين او نحالو دي دلتش تدريس كي جي هم دي شافة عالو دي دا دين او نحالو دي دا دين او نحالو دي دا دين او نحالو دي ډیر زیات مننه کوم درنودونکو چې تر دې دمه زمونږ عملتیا وکړه. دا زمونږ د دې ونې خبرونه په دې هیله چې زمونږ د خبرونې څخه مو پوره پوره خوندونه غوښتي. تر بیا چې زکه شپه پستا سبا درن چپړ کې درېګم تاسو په لې بخون کې خدای سپارم. په مخه مخه دیو سرلړی سو کال افغانستان په هیله تل دی افغانستان په مخه مخه.